پر دے قرض ورته الله نه معاف کړي، پر دے حق ورته الله نه معاف کړي، په دد چا قرض او الله هغه نه معاف کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به جنازه کولا، د چا به پې قرض او امام الانبیا به جنازه نه کوله، الا به هغه جنازه کوله چې کس به راغې ذمہ داری به د قرض واغسته چې د قرض به زه ادا کم، الا به امام الانبیا وی الله اکبر نیت پې اتړو، الا به جنازه کوله. مونږ معاملاتو کې ډیره کمزوری ده، نن جمعات کې د الله نه یریږو، خو چې کله پټي کې پوله سیده کو هلته بیا مشر ونی نی، هلته بیا بابا ونه ویني، نو جومات کې به ټوله شپه جومات کې روڼۍ، خو چې د پولې خواله یې ورشي او ته په پوله کې وویني، تا ته به د ایمان پته ولګي. ایمان ورله هلته اتله چې کله دی د پولې پوله چا سره نیغي. ما یو سړی پوله کې داسې ونه لیده چې یاره خیر دی که زما څه حق تا ته در وړي، ما تا ته بخلې، خو ګورې ستا د حق نه یریږم. نو یو بوی دا پوله دی پله ده، بل بوی دی پله ده، یو دسی اونوی چې نه دا پوله زما طرف تر ده، دغل ته نه ده، خیر دی ګټه دغل ته ده، او ته دیوال په دی ځای وکه، خو چې ستا حق ما ته روانه. نو چې پولې له ځینو جنگ بوی، چې پولې له څوک نیغولو، له ځینو ځان سره به اول ټوپکې وړي، پته ده ورته چې زه به د ده حق لاندې کوم، او دی وی دی به د ده نه به حق لاندې کوم. هلته د الله نه یریږي. جماعت ته چې راځي سم ښکلی صفا سوتره را روانې، او پوداس کې را روانې، داسې پولې لم لاړ شه کنه، وای په دې کې څه دی کې چا ته ضرورت دی، په دې کې خلق سل را بلم، زما حق دی تا ته ووړي، خو چې ستا حق ما ته روان. او دې بلیږي د لویش ځمکې د پاره به پرزول کوي، دا یوه لویش ځمکه چې ته لاندې کې، دا به څومره غنم وکړي، دی کې به څومره آبادۍ راشي، کمره به پکې راشي چې لویش ځمکه لاندې کې. دا نن یول ویشتا، او په میدان محشر کې به دا اول ویشتی، او ستا غاړې ته به یو امیل پروت، یو تاک دا به دې غاړې ته پروت، او د الله په دربار کې به حاضری کوي. د الله دربار ته به ورځې، دا به یول ویش نه وي، اچې مرله دې لاندې کړه، دا به مرله نه وي، دا به اوه مرلې ځمکه به دې غاړې ته پرتې، او د الله په دربار کې به حاضری کوي. ستا حق دې راوړي خیر دی، زما حق دې درواوړي خیر دی، خو چې ستا حق په مارا نشي، هلته بیا نشم کولی. حدیث مبارک کې راځي، قیامت په ورځ به یو کس راشي، په سټ په اوخ ناست، د چا په سټ په غوا ناست، چې چا کم شی لاندې کړی نو، د چا په سټ په پټي پراته نو، د چا په بدا ونی پرتی لاچیانو بنډل به په سټ پروتی نو، خو چې کم شی چا لاندې کړی دی، ابې په دې سټ پروتی. او دی به میدان محشر کې را رواني، وی به اغسنی یا رسول الله، اے د الله حبیب امداد می وکا، امداد می ډیر بد حالت کیه، دی حالت ته می وګورا، اغسنی یا رسول الله، د الله حبیب امداد می وکا. نبی علیہ السلام فرمایي چې دا قسمه لراشی، زبته انکار وکا، زب اور توام چې زنستا امداد نشم کوله، ما تا ته ویلو چې مال به دسې حالت کې ناراضي چې پتا د بل بنده حق پروت، مال به دې حالت کې زستا سفارش نن نشم کول، دسې به ګرځي په میدان محشر کې، د چا په سټ په اوخ ناسي، او د چا به غوا ناستي، د چا به ځمکه پرتی. دینه امان غواړي، امان امان، چې یو کڼ کې درته د چا روان وړي، کڼ کې کڼ کې. یو بزرګ بارک کې راځي، وفات شو، چا خوب کې ولید، الله د سره څه معامله وکړله، وی چې نوره معامله می کلیر ده، یو ځای ته روټۍ له تلی وم، واپس راتللم، یو باغ نه مې یو کڼ کې شو کولی و، غاښونه مې پرې صفا کول، د هغې کڼ کې معامله راته پرته، د هغې کې لنختیم، د هغې معامله لانه ده صفا شه، د هغې مالک به راځي زما د هغه تر منځه به معامله صفا کی، د هغې کڼ کې په حساب کې ګیریم، هغه یو کڼ کې راوخت. نن سبا خو چې ویش پوله ورخوا کی نو لخلص خو پکې بکاڼی ووی، وی دا پیدا مې پکې وکړل، په سره د دغې بکاڼو بدا بری په سټ پرتی، او میدان مخ د کڼ کې کڼ کې حساب مې ویلا کلیر نه دی، چې ما یو کڼ کې د یو باغ نه شو کولی، او خوله کې مې واله، د هغې په معامله کې ګیری، د هغې په معامله کې ګیری.
په منځونو یوازې نه خلاصي وخا په حجونو یوازې نه خلاصي وخا په عمرو یوازې نه خلاصي وخا معاملات بنیادی خبره ده التبه د سړی ایمان ګوري چې د ایمان سمره وزن کې د ایمان سمره وزن کې د ایمان وزن سمره ده سړی ډیر خفش دا مسلمان دی چې مسلمان تغل دی دا مسلمان دی چې مسلمان تغل دی او مسلمان ته شیش والی چې دی بسنگ رسوم ډیر سړی خفشیا یو ببل ته ټلیفون کې وراشه د چانس گاڑی دی علی خوینا د چانس گاڑی ویل راشو خبر یې د چانس گاڑی پی جنې ځان خو به لک پوو کوي کنه مونږ به لک لک ځان پوو کو د چانس گاڑی مو پی جن وی راشه د چانس گاڑی دی څنګه د چانس گاڑی دی د لسو لک روپو گاڑی دی او تاله په اتلک علم دی ته د چانس گاڑی وي دې په سي اتلک روپي اوسي د لسو لک گاڑی په اتلک والی خدای دا تپوس نه کوي چې دا کس د لسو لکو گاډې مال ولې په اتله کرا کوي چل څه شوی دی وجه څه ده چې بیا وروسته تپوس کی دا د لسو لکو گاډې چې په اتله کې خرڅي د مور ته کینسر لګېدلی مور یې د کینسر بیماری ډاکټر لې بوزي نو ډاکټر ورته وایي ستا د مور په علاج اته لک روپۍ لګي کرا دی وړې نو د مور ژوند به دې بچ کرا دی نه وړې نو بس د مور ژوند نه دی لاس ینځه نو د ده د مور په علاج اته لک روپۍ لګي نو ده سره بل فکر نه وي نو دې بارګین ته راشي ورته وایي زما مور بیماره ده هسپتال کې داخله ده اته لک روپۍ په علاج لګي او ما سره نشته ورته وایي صحیح ده یو گاڑی پی خرس کی پلس لک روپے د دریو میاشتو پا نیٹا پلس لکے پا دو ورواڑی بیا بل کس تٹری پوری کی ویرا شر چانس گاڑی ری د توی وسی دل ورک پا اتل لک روپے دے اتل لک روپے والی اولاد شی دے اتل لک اوسی دل تا دے خوشحالی گی وی دو لک روپے میں گاڑی ارزان والا تا خبری پا دی دو لک روپے دا تانن دے یوی مور دو وینی سودا و دا کو هغه مور سپتال کی خبر شي چې زه په سپتال کې پرته یم زما کینسر دی نن بار زما په وینه باندې لبی کیږي که دا مور خبر شي چې زما په بیماری کې نن یو مسلمان دو لک روپۍ ګټه وکړه الله اکبر خدای دې د چا بیماران د سینې بیماران کی خدای دې د غریبانو حامی او ناصر شي چې ښځه بیماری کې نو خلک پکې دو لک روپۍ ګټي خدایا دا مالدار دی ا د پیسې دی ته یې خی لکا نو د سره خو ډیر یې لکا یو بس پاک کټې می په 8 لاکھ را باندې والی یو بل ورځ ول بیا په 10 لاکھ خرڅ کی مسلمان دی حل ته پات شو چې پیسې یې خی دی چې کله به دی مجبور کیږي چې زتی نه 2-3 لاکھ روپۍ وګټ دا کو هغه بیمار خبر شي سپتال کې نامور خبر شي چې زما په بیمارۍ کې زما په کینسر کې نن مسلمان 2 لاکھ روپۍ وګټلې دا مسلمان دی ته چې ورشي هغه محتاج دی ولیدو ته ولې دا گاډې د لسو لکو په 8 لاکھ خرڅی زما مور بیماره ده زما خور بیماره ده ما سره پیسې نشته وایي هو دا 10 لاکھ روپۍ والا دا گاډې واپس کا دا 10 لاکھ والا په دې د مور علاج وکا دا ما تعالی قرض حسنه درکړلې او چې کله در سره ټیم په ټیم کېږي نو مال خپلې پیسې راکوه ای به خیر دی دا ما سره اکسټرا پرتی وي نو دلته د یو مور بیماری کې بل پکې 2 لاکھ روپۍ ګټي دا مسلمان بیا ځي حجونو عمرو لا بیا ځي تبلیغونو لا او د مسلمان سره دا معامله کوي بنیادی خبره معاملات دي بنیادی خبره معاملات معاملات دا بنیادی خبره ده بنیادی گاڑی خرسو مولی خرسی انجن والی دی چې زری خرس کما چی بل ورسوم کنا بل بسنگ رسوم بل مسلمان بسل سنگ رسوم چی وی رسوم انجن والی دی چی پا بلی خرس کم دا مسلمان دی دی منزون اکی رضی اللہ اکبر زن تکبیر تحریم لجمعات ترارسی او بارے حال دادے بارے حال دادے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چا پچا باندیو سیس خرس کو او پدی کی نقصان وو یو عیب ہو پکی نقصان ہو پکی او د پچا سیس خرس کو دتی اغا عیب ورتا او نخو لیکن مونگ چی وائی وہ میرا ساو لیکن مسلمان بل مسلمان ورسو دا دی اغا ندی رسو علی خپل ایمان لدی دکا ورکڑا خدا دی زان ورسو اگا خود پنزوش پیتہ ذرا نقصانو کو خو خپل د ایمان تاوان دیو چاچی پچا باندې سشے خرس کو او پا اغا شیس کی نقصانو دور تا اونخو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہمیشہ لم یزل لفظ راغ لے لے لم یزل ہمیشہ دا بند دا اللہ پا غصہ کی گریفتار ہمیشہ گٹھا میں پا کیوں کرو انجنی والے یو لاکھ روپے میں گٹھے لیا راشی پا مانزو دری گی دے ہمیشہ دا اللہ پا غصہ کی مبتلا دے چیو نقصان پشی کی وہ دا خرس کو نقصان اخکارا نکو اخکارا ورتو ہوا یا دی شی کی دا دا نقصان دے کسر دا دی علی نو خا کنائی لینو نا اب سو کی خود نقصان پا وجب پیسی لگی کمی کی لیکن خونور سا خبرہ نشتا گٹھا بلگا کم ادر کی دا مسلمان حال لے دا مسلمان سر یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته زمونگا استاسو دا مذہب امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مونگ چی دا چا پا مذہب او پا مسلک دا کپڑی کارو بارو خاک کپڑا بے خرسول دا کپڑی کارو یو رس پا سفر تو نخپل نوکری رو بخت ورطوی کزنی موت دا کپڑی خرسائی کنا نو دی یو کپڑا کی لگ نقصان دے عیب دے پکی نقصان دے پکی کدا کپڑا دے کل پا یو گاک خرسولا نو ورطب اوائی چی پا دی کی دادا نقصان دے خبر بے کی بیئی ورک خیر دے خوچی آگا خبر شی وی سیدہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ چراغے نو کپڑے نو کرو خادم خرس کڑی وا تو پوسی تنو کوی تا چی دا تان خرسو تا غا کس تو ویلیو چی پدی که دا نقصان دے وی حضرت ما نیر شیو ما خیال نو کپڑا غستی شوی دا وی خا پچا دی خرس کڑی دا اگا ور تا دا غی کس دا کلی نخیو خوی سڑی تا پتا لگی کنا تاس تسواڑای بازار کے کپڑا خرسکے پتہ لے جدا سڑی دا ڈیرائی دے یا دا بائی کلی دے یا دا تور ور سکتے سڑی تو پتہ لگی کر اگے نوکر ور تاغا نخی خواو شو خوی چی دا داگی علاقی ہو امام سبراغے سورلی پا کرایا باندی اونی ونا او اکی کلی او علاقی تلاڑو علتے معلومات کولوی دیسی دیسی کست اگا کسی معلوم کو راوی گوختو ویزنو ما زمان یو نوکر پتا بندی کپڑا خرس کڑی وا واغی کپڑا کی دادا نقصان ما تا خبر کری کوا کپڑا ما تا واپس کئی نزبیا راغلی ما تا کپڑا واپس صرف پمونس کی دی امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا مسلک پا دکان کی بیا نئی چکل ابای کئی نو بیا نئی صرف پا مانزکی وی دی امام سے پا مذہبی ما امام سے مذہب دا دے چھ رب الدین بنکے ٹھیک دا دائم مذہب دے خدای مذہب دے چھ عیبدار شے بچہ پچا باندے نے خرس ہے دلتے مذہب منے و علتے مذہب نہ منے بنیادی شے معاملات تی خواہ معاملاتو کی دین خکارکی گی پا عباداتو کی دین نہ خکارکی گی دین چھرے را خکارکی گی پا معاملاتو کی چھر تر سڑی معاملوی نینو دین بدر تخکارشی بس چی یو مالدار کی گی بس دعا کہوئے خدای غریب کہوئے میں منو نا مالدارانا سی پسڑی لبی کئی نو اللہ دی رحم کی چی گاونڈی دی مالدار شی نا پتا ما بدر تناسی ہوئی کل و دی قرضداری کی گی چی دا کور خود لاس تکم کن اللہ اکبر تا چی دن کور والے دی بی کورش تار دا بیٹک کی آرام ندے کڑے تار در دیوال نسورے ندے اغستے تو چی دا دن دا کور والی کنا دے بے کور کی دے بچر تا
تم مسلمانی تم مسلمانی گاونڈی دے گاونڈی کور تغل لے منہ گاونڈی سکے رور درور آگے تغل لے لے سٹے امبا میں رور چی رور قرضدار شنو بے رور را پاس وی جیداد لکھا سٹام لکھا ہوں پیسے قرض والا اللہ اکبر نن رور رور تناس دے کنا سارور قرضدار شنو پیسے والا خپل کنڈو وکا اور خرس نکی پٹے خرس نکی ستا پما بندی حق نن زمون سمو عاملات دے خلق سر نبی علیہ السلام فرمائی چی کم تاجر چی سوک اغستل خرسول کا رشیا وائی او دا امانت و خیال ساتی دا دا حشر با اللہ دا پیغمبران سر کی خان چی رشیا وائی او دا امانت و خیال ساتی نسو ہم چی دکانداری و رشیا وائی نام دیر گران خبری دا بولی بیا لیکل غواری چی بوٹ پی سڑے و لگی چی دا دکاندار دروغ نوائی دا دکاندار دا امانت و خیال التاجر الصدوق الامین کم دکاندار چی رشتینے وی امانت داری دا دا حشر با اللہ دا قیامت پورز دا انبیاء سرک دا پیغمبرانو پا صف کے با اللہ دا تاجر ادرے کوشش دا کو کنا چی دا مسلمان سر دا خیر خواہ ہے سوچ بیا دا غریب سر دیر دا خیر خواہ ہے سوچ گوتی ممرو رہے غریب لکھا گوتی غریب لممرو رہے دیر دا خیر خواہ ہے سوچ لائے منہ سڑے چر تلار شیا ستا با دبل سر نالگی تبا یو مشر پسیلار شی ویر مال روغ ہوگی من دا جرگی مشران با مقرر شی سلور پین زتن ستا با دا جرگی مشر مقرر کرے ہم اگر چل تلار شی ناغال تا خش ایتانی شروع کیا اگر روغ خورا لگی مجھے سڑے با دا اعتماد پچا کی سڑے با سوک گوری پچا پسیلار شو لکا سوک گورو چی دا خیر خواہ دے چی سوک وی نما پچا اعتماد وکما دا غریبانان بچر تزی دا بی سوک خلق بچر تزی چی خلق پی لبی کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من اقال مسلمن اقال اللہ عصرتہ یوم القیامہ نبی علیہ السلام چی بلے صحابی لاس پلاس کے ورکو کنا دیسی با صحابی راگے بیعت پی کو کنا دیسی بے لاس وید نبی علیہ السلام لاس کے ورکو بنیادی خبر بے ورطدہ کولا مسلمان بنا دو کا کئی خواہ مسلمان بنا دو کا کئی خواہ مسلمان تب کن دی نکنی خواہ مسلمان بنا دو کا کئی مسلمان بنا دو کا کئی نا لوز بیتی اغس نبی علیہ السلام فرمائی چاچی اقالہ اکڑل دے یو مسلمان سر اقالہ دیتا وی یو دکاندار یو سیس خرس کو ورز نیم پس اگا گاک واپس را دے یرا دا کپڑا میں خوخہ ندا سیری کڑی ندا استعمال کڑی ندا موسم تلے ندے تا توی دا مانا واپس والا او دا دکاندار ورطوی راکا اونخ پلی پیسی دے والا دیتا اقالہ وی نبی علیہ السلام فرمائی چاچی دا مسلمان سر اقال وکڑلا اقال اللہ عصرته یوم القیامہ اللہ تبارک و تعالی با دا دی دکاندار سر اقال وکی پورس دا قیامت اللہ وی چی دا دکاندار مال راشی زبور دواما تالا چی اگا واپس شوی سیز روڑو دا پس ری دیر بد لگی دکاندار ایلہ خوش آلی گی وی پیسے میں وگٹھ لے چی گور جا پس واپس روڑو ٹک تا چی دا دیر چپ لگی پا بندہ خدا اللہ نن تا سودا واپس کئے اگر مختورن راگ لے دے اللہ تبارک و تعالی وی چی دا دکاندار مال مخی نراش تا دا گناہو نبراش نزب دا دا سر اقالو کم دا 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 گناہو نو دے با سمر مختورنی زب ورطو اما چی دا طول گناہو ندی راکا دا دی پا بدلک جنت والا زا جنت تا اگر سر سودا واپس کری و اتما تا گناہو نا واپس کر زتا سر اقالکم ز جنب تا نو دا مسلمان دا خیر خواہ سوچ ہر ٹیم کی یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتیہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون رب العالمین لنا ملک